السلام علیکم ملګرو جنید خان ما نن د پاکستان او افغانستان یو طرف ته میشته نو بل طرف ته محمد عامر هم د پاکستان فاس بادرانو ته یو غټه اشاره ورکړه ده یو غټ ټویټ د غي حواله سره کړی تاسو ته معلومه ده پاکستان فاس بالینګ ډپارټمنټ چې کوم دی سپیشلی حارس روف ډیر زیات ناکامه شوی دی هر میچ کې ډیر زیات سکور ورکړي اخر کې وکټ اخلي خو وکټم د ټیلندرز بیټسمنانو اخلي نو د حارس روف حواله سره محمد عامر دا ټویټ کړی تاسو ته په سکرین باندې ښکاری پیس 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 یار پیس بڑیا اکل جی دیزی کې ویلی چې هر ځای کې پیس په کار نه راځي حارس روف چې کم دی د ټیم کې په دې وجه چولې شوی دی چې د سره پیس ته 148 49 50 51 52 53 پورې د دې ورلد کپ کې بال کړ 153 پورې مطلب 153 سپیډ سره د په دې ورلد کپ کې بال کړ دی جی نو د پیس په وجه باندې د ټیم کې شامل شوی دی خو کچره موږ د غټ ټیمانو ګورو انګلند استرالیا انډیا د نه علاوه نور چې کم داسې خټي مان دي ساوث افریقا نو هغه نیوزیلند شو نو هغه پیس خو خیې چې تاسو مره کب پلنده کمبال ورولې نوې خوخی خو چی سوینګ پکې نیجی چې سوینګ پکې وی بیا ډیسټرب کیږي د انډیا بیټسمنان هم نور هم سمره غټ ټیمز استرالیا وغیرہ خو چی سوینګ پکې نی دستا په بال کې ویریشن پکې نی چینج اف پیس ته نه کې نو پیس لاغې خوشاليږي دا سټیمان هم شته چې په پیس باندې ته بیټ کول شي مطلب نیدرلند شو د بنگلاديش بیټسمنان شو نو هغه په بیس په مطلب په سپیډ باندې ته بیټ کول شي په سپیډ نه غیریږي په سپیډ باندې ته د غی وکټ اچته شي خو دا غټ ټیمانو خلاف سپیډ باندې ته وکټ نه شېشته نو عامر ټویټ مطلب دا دی چې پیس هر ځای کې په کار نه راځي چرته به تخپل عقل هم استعمالي ویریشن خپل بال کې راولي چینج اف پیس پکې چرته به مطلب سلوور باونسر کې خو هر ټیم به ته پیس نه کې چې ته په فل ور دی فل لین پیس سره کې یا ته ګډ لین سره فل پیس سره بال کې نو هغه دغه بیټسمنان چې کوم د انګلند بیټسمنان شو سپیشلی چې هم پیس له خوشاليږي چې څومره تیز بال ولته کې کا واغې به د لوي خو چې سوینګ پکې نی اله نو محمد عامر دا ټویټ کړی دی دا حارس روح حواله سره بل محمد عامر دا خبره کړی ده چې امام الحق په ځای د فخر زمان په ټیم کې شامل شي او فخر زمان لدی خو کولو چانس خو کولو اوویل شي چې زموږ صرف د ستاډوم باندې 10 اور پاور پلی گیم پکار دی او په دغه 10 اور پاور پلی گیم کې ته د ټی 20 غون د کرکټ کوم له هاي سکور وکړه نو چې ډوم باندې 10 اور فخر زمان د لخص سکور وکړي ډوم باندې 10 اور کې چون کې پچ ځال لدی تاسو له معلومه ده یو دوه پچز داسې دي چې پاغه باندې بال ټرن کیږي نو ټول پچز د انډیا چې کوم دی هغه بیټینګ د پاره جوړ دی نن چې کوم د افغانستان او پاکستان میشته په دې باندې هم بال ټرن خوري د سپینرانو د پاره ډیر فیور کې دا وکټ تا سپینران په ډیر خبالینګ کوي نو څه پیچز دا سده چې پاغه باندې به خټر نشته نو پاغه ټرن کې چې تاسو لا چې هغه پیچز چې د بیټینګ پیچز وي یو دا سوي چې به خیر روډ وي بار به خیر ټرن خوري نه نو کې چې تاسو لا فخر زمان خستر درد کړو منی د سور د الله او 80 رن زم د الله کې 70 رن زم د الله کې نو باقي 40 سور کې خو پاسانه باندې 250 270 پورې دا نور بیټسمنان جوړول شي نو ټوټل سکور 300 نه برګيږي خو دا د محمد عامر حواله سره چون کې محمد عامر او اماد وسیم د اي ار واي یو چینل باندې اکثر میچ نه پس خبرې کوي یا میچ نه مخکې هم خبرې کوي نو په دغه خبرو کې محمد عامر هم دا خبره کړې ده اماد وسیم هم ویلي چې ریزر ټیم کې کپتان شوم زه بدان سره عامر خامخا خلم عامر یو ایکسپیرینس باید درته خدا سره ډېرې خبرې مخې ته راځي خو ما به تاسو سره د دینن میچ حواله سره د اپډیټ شریک کوم چې محمد عامر د دینن میچ حواله سره دا ویلي دي باقي میچ چې څوک ګټي کمنټ کې را سره خبر درای ضرور پېښ کړئ والسلام